په کې د فلا په نوم د خونیز او روزنیزي ادارې مشر وای پلان لري چې د ننګرهار ولایت په مرکز جلال آباد ښار کې د دیني زده کړو یو شپږ پوړیز مرکز جوړ کړي چې په کې به زده کوونکو ته د لیلی ترڅنګ ټول سهولتونه برابروي. د یاد مرکز مشر نورالدین چې د تلې په څوارلسمه د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې ننګرهار ولایت مرستیال محمد حنیف ګردیوال سره لیدنه کوله غوښتنه وکړه چې د یاد مرکز د جوړولو په موخه ورته په جلال آباد ښار کې ازمکه په واکې ورکړي. ننګرهار ولایت مرستیال محمد حنیف ګردیوال د دوست هیواد ترکیه د ترسره شو مرستو په ځانګړي ډول په ننګرهار کې د افغان ترک لیسې د فعالیت څخه مننه وکړه. نوموړي زیاته کړه په پوره توګه به هڅه وکړي چې د یاد اسلامي مرکز د جوړېدو په موخه د حج او اوقافو ادارې سره په همغږي یو ځای په نخه او د مرکز د جوړولو په موخه یاد ادارې ته په واکې ورکړل شي. ولایت مرستیا د فلاح خونیز او روزنیز مرکز له مشر څخه غوښتنه وکړه چې په نورو برخو کې هم په ننګرهار ولایت کې مرسته او پانګونه وکړي.